दुरूद शरीफ आए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो सवाया मगवाए रब्बी यस्सिर अलैना हाज़ल किताब वला तुअस्सिर अलैना हाज़ल किताब वतम्मिमहु बिल खैरि या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु व बिका नस्तईन। रब्बी यस्सिर अलैना हाज़ल किताब वला तुअस्सिर अलैना हाज़ल किताब वतम्मिमहु बिल खैरि या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु व बिका नस्तईन। रब्बी यस्सिर अलैना हाज़ल किताब वला तुअस्सिर अलैना हाज़ल किताब वतम्मिमहु बिल खैरि या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु व बिका नस्तईन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाईन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज़्ज़लल फुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। मुहतरमीनो, तफसीर मुताल्लिक़ लंड खबर में दर तकड़े बाकी खबरें बोमदे किताब के राजी द मुसन्निफ द हालात मुताल्लिक़ में दरता मुख्तसर द तर्जमा व तारीख वेलो और मग़िबान व किफ़ायत। चूँकि दा किताब ज़मुंग उस्ताद द दर्स अवलने किताब दे न ज़मुंग उस्ताद द उस्ताज़ानो तरीक़ा दावा कलबे च किताब शुरू काओ न सना स खबरी बे बिस्मिल्लाह मुताल्लिक़ काओ पो मग तरीक़ा बांदे पोमदे यौ किताब की द बिस्मिल्लाह मुताल्लिक़ ताउस्तनन वो खबरें कोम और पदे वो खबरों बता सो इक्तिफा कवई बाकी किताबों के बाद बिस्मिल्लाह मुताल्लिक़ बहस न कर। और तर्ज और तरीक़ा व इंशाअल्लाह पर बाकी किताबों के दाई च खारिजी बहसुन न बतेरी और नफ्स किताब बाने बजान पोया कल कल दा से उशी च मंगा तासो खारिजी बहसुन के डेर वख्तीर को और इनन च कम किताब दे पागे बाने न पोई या पर खुतबा के
میاشت تیری کو کله چې مقصود ته ورسیږي نبی په پاڼو باندې و نو فائدہ بیا نه کوي بلکې کله کله طالب ته دا معلومه نشي چې دا کتاب ماوی نو د کم فن نو د دې وجنا زما خپل اراده دا د تاسو ته صرف کتاب ہوا مصنف چې کتاب کی سویلی دی په دې ځان پوي کو دا بزمونږ استاد د پاره ان شاء الله کافی نو نن بسم الله الرحمن الرحیم متعلق وہ خبرو ته فکر کوي وہ خبرو کې باول درته اجمال آیا بیا درته تفصیل د اجمال مقصد نہیں کل کل طالب کتاب نہیں کتلے خوب ورزی یا مریضی نو استاذ طالب تا اجمال ہوئی دا د کتاب قتلو پزے کار ورکا او بیا رستو تفصیل ہوئی دوی مداد چی دا سبق نمخ کے اجمال ذکر شی نو ذہن دیتا متوجی شی دا خبری بنن کاؤ نو تفصیل بیا پا ذہن کی ڈیر خطی نو زما طریقہ دا چاول دا سبق اجمال وایا او بے تفصیل وایا درم کرد بیا عبارت وایا نو بیا مخص دکی نو نن وہ خبرو تفکر کوئی اول اجمال اولانی خبر دادا چی بسم اللہ پا کتاب کے ول راوڑی دویم خبر دادا چی بسم اللہ الرحمن الرحیم دادا قرآن کریمم اولانی کلمہ دا پا اولانی کلمہ کی شروع پا با کڑے دا حروف تحجی خودیر دینو دائے ولی مختار کڑے دا ایران دبا درم خبرہ بیان دا اسم سلورم خبرہ بیان دا کلمے دا جلال دا اللہ پینزم خبرہ بیان دا صفاتو دا اللہ تعالی دا الرحمن او الرحیم شپگم خبرہ بیان دا اسماء سلاساں دری اسماء دلتا پا کلمہ کی ذکر دی دے کے کم نکتا دا وم خبرہ دا غیر تعلق دے دا تراکیب دا بسم اللہ سا دا و خبر چیز دا کئی نننے درس بمسرط ورسی اولا خبر بسم اللہ الرحمن الرحیم دا کتاب پہ ابتدا کے والے رہا اصل کے دا خبر دا یو سوال جواب دے سوال دا دے چھ مصنف رحمہ اللہ دا کتاب پہ علم التفسیر کی لکھن ہے دا تفسیر مسائل پکار نو دا مقصود خود تفسیر مسائل دے خپل کتاب دے ابتدا پا تسمیہ سراول اکڑا تسمیہ خود دا غیر مقصود دا او شروع پا غیر مقصود کی خوروا نہیں نو علماء جواب کہیں چھ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا طول کتابونو پہ ابتدا کے رازی من وجوہ ہے دیر وجہ علماء ذکر کہیں خوزتا ستا پینز وجہ آیا یو وجہ دادا چھ دا تمام کتابونو رئیس چھ قرآن کریم نے داغی پہ ابتدا کی بسم اللہ راغلے رئیس الکتب پہ ابتدا کی
دا څومره کتابونه چې ګورئ نو دا رئیس الکتب لاندې دي اخره کې به دا ټول کتابونو سلسله د سند قرآن کریم ته رسېږي نو ابتدا د قرآن کریم کې خو بسم الله وا نو نور کتابونو په ابتدا کې هم بسم الله ذکر شو چې مطابقت راشي د قرآن کریم سره دویم نمبر چې عمل راشي په حدیث د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ہے او د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمائے ہر یو کا چې خاوند عظمتی او پاغه کې شروع نشي د الله تعالی پنو قلیل البرکت فهو اجسم وابتر وابطا مختلف الفاظ راغلی دي معنی یو ده قلیل البرکت دریم نمبر د سلف صالحین طریقه داوا چې کله به کتاب شروع کاو نو په ابتدا کې به بسم الله ذکر کاوه د اتباع د سلف دی هر یو وجه کې نه یو سات خبرې هغه نه به تیری سلورم نمبر بسم الله کې چې کوم بعد د استعانت د پاره تصنیف یو مشکل کاری د هر مشکل کار د پاره لابودی وی د استعانت نه بسم الله ذکر کړه چې دا تصنیف ورته آسان شي پنځم نمبر طالب چې سبق شروع کړي نو درې موانع لري اول اراده سفر خو علمی سفر ده دی باندې لس کاله دولس کاله لګي زب عالم شم کنا ما تبزدشی سبق کنا نو ډیر خلک چې دی وګت سفر ته وګوري سبق پری دی وای نکی سو کوئی جبہ ملوارا سو کوئی ذہن میں کمزور ہے سو کوئی کور کے مغربی دا و مسکینی دا او دا خوگدی خبری دی دا بسم اللہ کے وعدہ دا طالب سارا دا علم چی کلمہ دا جلال پاک ذکر دا اللہ سمانا جامع دا صفات و کمالیوں اللہ ویز کامل ذاتیم چی تا ما سر تعلق پیدان کا نظم مکملم یم تب بسم اللہ کا ستان عالم جوڑول دا زمان کا نپا بسم اللہ کی ازالت دے مانع چی طالب جان فکر مکوا اللہ جل جلالہ بد عالم کی دا سے وقت مرازی چلوی دورہ بہو کے او فارغ بشے نو وعدد علم پا تسمیه کے دا دویم مانع سڑائی وی چی جماعت کی امام شے و مدرسہ کے استاد شے وزر 2000 روپای بدر کھائی نو پدی بانے کور کل چلیے بچی بدی خزہ بدی خپلوان بدی خرچہ بکیگی دا مدرسین و دا علماء تنخواہ خود طولو نکمی نو رزق بسکو دا خلق خپل بچی مدرسے تا پشوق نرانی او پونتون تیلی حالان کی پلیسی او پا مکتب او پا پونتون دیر خرچہ رہا لکھونا روپای
خو مدرسه کې چې موږ داخلو او مدرسې والا ته 0 روپۍ غواړي زړې نه ولی زکه هغه کې پونتون باندې خرچه ډېر زکه کوي وی چې دلته بیا تنخواګان ډېری او مدرسه کې خو هیڅ نه کزما زوی عالم شنو سبش نو دلته د دې مانع ازاله ده الله و رحمان دنیا کې مهربان هم تو خلا طالب او عالم ز په کافرم مهربان سادی صاحب وای اے کریم کیا خزانہ غیب گبر و ترسا وظیفہ خورداری دوستان را کو جا کو نی محروم تو کے با دشمنان نظر داری اے کریم ذاتا تا آتش پرستو تا بت پرستو تا رزق ورکیں نو چستا پا دشمنانو دا سے نظر دے نو دوستان بکل کے محروم سوک چی علمو کی او صحیح خدمتو کی در رزق وعدہ ورسر اللہ تعالیٰ کرے اور رسول اللہ مبارک ورسر دعا ورتکڑے نبضر اللہ من سمع مقالتی ووعاها نو رزق غمونا مکو منگو تاسو الحمدللہ زمان دمرا رزق در وخوان میده خراب یو ویدا وخی اخراو بل ویدا اخراو دا اخراو نو دا دی مانع ازالہ پکی وکل درم نمبر مانع اس چیز امیم اللہ تعالی بمانا زما پختنه کئی او چه ملاشم نو بیا خوب می سزا ڈبلی نو اللہ با می اوبخی کنا خبر کی با می سہالی نو دا امیتوب ما تخده زکا سزا خو دو چند دا کنا نو دا دی مانع ازالہ دا پا تسمیہ کی الرحیم اللہ فرمائی زا خاص مہربان ہے پا مومنان و غم مکوا نو دری وعدی دی پا تسمیہ کی خواہ طالبان علماء کے گئی با مالدار کے گئی با او جنتیان کے گئی با نو دا دی دریو مانع ازالہ پا بسم اللہ کوا نو زکا مصنف رحمہ اللہ ابتدا دا کتاب کے بسم اللہ روڑا چھ طالب پا مینبان سبق ہوئی دائی و خبر وخا دویم نمبر خبر دا بسم اللہ ابتدا دبانا شا نو زمان دا استاسو دا قرآن کریم کی ابتدا دبانا شا نو طول حروف کے دبا تخصیص والے کرے نو زکا مولوی سے چپا با کے پینز کمالو کن سو کمالو پینزو یا خبر پکے داوا چھ با شفویت با بانے چھ تلفظ کے نو لاندی شنڈ بدا پورتی شنڈی سرا اولا گیا کپورت بدا لاندی سرا اولا گیا سنگ کار مکی لاندی بدا پورت سرا پورت خوپزے پرتا نو سمانا دا دی طول دین کمال او خلاصہ پا امت کے جوڑ دے نتوڑ او سڑے بدر توئی دا دین سا فیدہ دا نو جواب پا با کی پروت تے ورتے دا دین فیدہ دا چھے انسان حیوان دے او حیوان کے توشحی نفرتی پکے دا یو بل نجدائی تاسو نگو رئی کم چه غربیان دے و کافران دی انسانان خو یو بل سر ڈوڑی نخو دی انسانان خود مور شدی نخو دی انسانان
خو چې کله لږ غټ شي بیا پلار نه ویني د هر بچی جدا کوري وی انسانان چې مور او پلار کمزوري شي نو دا بیا یو هسپتال کې داخل بیا د مور او پلار ملاقات نه کوي نفرت پکې د دین کمال دا ده چې دا په انسانانو کې جوړ راولي محبت راولي او نفرت لري کوي دا موږ او تاسو چې دلته ناست یو دا د اسلام کمال بچې چې د مور خو ته ناست یو زور کوي دا جمع چې ګوري کنه دا د اسلام پلار خو ته چې ناست دا اسلام د سپینګری قدر اسلام وړو کې باندې شفقت کول اسلام یتیم په سر لاس کش کول اسلام د استاد قدر د پیر صاحب قدر د جمعه دا چې څومره جوړ ګوري ښا دا د اسلام برکت نو لوبلو باب د اسلام دا په حرف الباء دویم کمال پکې دا ده چې با داس یو حرف دی چې یو ټکی لري نقطه یو ده نو توحید ته پکې اشاره تاسو ما ویلو د قران کریم موضوع صدا توحید کدا با سره دویم ټکی یو ځای شي با ایت ختمی کی یات جوړي کزمک او اسمان کې بل خدای پیدا شنو فساد برش دریم نمبر خبر ادا چې با مکسور ده د قران کریم اولانه حرف مکسور ده چې با ده اخرانه حرف مکسور ده چې سین ده من الجنه والناس دې ته اشاره ده چې دین الله تعالی هغه چاته ور کوي چې چا کې عاجزي طالب بکل مولا کې چې تواضع وکړي او د مولا د علم فائدہ به خلق تکلې چې کله تواضع نو په ابتدا کې تواضع وکړ کله چې فارغ شنو بیا تواضع وکړ څنګه چې د ابتدا د قران کریم د کسرې نه ده او انتهای هم په کسرې کا طالب کې تکبر نه مولا کی ما ته یادېږي موږ سره ملګری وړه تکړاو او زهینا او تکبر پکېو اوس حیاتی کوي ما ته یادېږي چې کوم عالم بفارغ شو پویدم هغه کې به تکبر او لوی و علم په ځای ولاړ دی څوک ترې نه فائدہ نه اخلي نو ابتدا کم تواضع پکار دا انتہا کم تواضع پکار سلورم نمبر کما باچ پا بسم اللہ کی دنو دا اگدا دا خکاری دفتر عام باغان دا سنل دا اشارہ دا عظمت دا بات با یو حرف دے دا کلمه دا جلال سره مجاورت او همسایتوب دے نو الله تعالی د عام باغانو نم جدا کړي دا عظمت پکې پیدا کم انسان چې د دین سره مربوط شي الله تعالی غته عظمت ورکړي او شان لوړي پینځم باچ دې په ابجد حساب کې دو عدد لري ابجد الف یو ده او با دو سمانا معنی دا د چې څوک علم زدکای نو د دوو زواتو خبره به مانی یو الله جل جلاله او بل رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم تاسو دارمانی چې موږ د الله تعالی علما نو د الله احکام به مانی او د رسول الله مبارک په سنت به عمل کوي او دو مربیان بتابداری کوي هر انسان دو مربیان یو مربی د جسم او دویم مربی د روح د جسم مربی دو دي خان یو پلار دی او بل مور ده دا غیبم تابدار او د روح مربیم دو دي یو علم القال والا د مدرسې استاد
دویم علم الحال والا استاد تصوف او د سلوک استاد. نو په حرف البا کې د الله خبر منل پراته دي، د رسول الله مبارک خبر منل، د پلا، د مور، د استاد، د خپل پیر سے. فلیس علی الله بمستنکری ان یجمع العالم فی واحدی. الله باندې ناشنا نه ده عالم درته یو شي کې جمع کړي. نو تخصیص د تسمیه زکاو بیا پاغه کې تخصیص د بای زکاو کا د نور حروف تهجو په نسبت تهجی معنا خو درزی حجا او تهجی چانتا حجا دو معنی یو د حجا معنا د زم دادا سے حروف دی چی یو بل سر زم کی نو کلمت رن جوڑی. دویم د حجا معنا د قرآن دا حروف چی یو بل سر یوزین کی نو دین لستل جوڑی کلمت جوڑی. نو زکر تخصیصو که درم نمبر خبر لفظ دا اسم ولی راو دا اسم مارا میں در تکڑے ہو کے درتے ہیں فلا نعیدها دلتے لفظ دا اسم ولی راو دا دعا وجہ یو دا دے بلکہ دا دریو وجہ یو دا دے چی ابتداء شی پٹول نمونو دا اللہ تعالی اجمالا کباللہ الرحمن الرحیم ویلے نو شروع بپسو اسماء پدریو او چی بی اسم اللہ الرحمن الرحیم ویلے نو طول نمونو دا اللہ تعالی بکی داخل شکنا نو شروع پټول اسماء د باری تعالی راغلا اجمالا او که اسم نوے نو شروع پدری و اسماء او شروع پټول اسماء خو اولاد د شروع نه پدری و اسماء. دوی مدانا کبل ویل نو بیادبی و پکی تاسو الہامیہ کے شعر ویل ہزار بار کے بشو یم دہن بمشکی گلاب ہنوز گفتن نامی تو کمال بیدیس. شاعر وی ہزار کرتا کذا خپل خلق مشکو پا عمبرو وینزم خو بیام خدا استانم یادول ما تا کمال بیدبی دا. نو لفظ دا اسم سرا دا انسان خلق تلفظو کی پا لفظ دا اسم نو کلمہ دا جلال پا پاک خلق ادا کی. اس کو توے چے اسم خبرش نہ دے مسواک نہ دے اسم مضاف تے کلمہ دا جلال تکا او مضاف چے سنگ دا مضاف الیہینا تخصیص فیدہ کئی کلچ مضاف الیہی نکرین او تعریف فیدہ کئی کلچ مضاف الیہی معرفائی دا سے تطہیرم فیدہ کئی کر اس رخلم پاکی مجاورت پا وجہ درم دادا لفظ دا اسم ذکر آورا کباللہ الرحمن الرحیم ویلے نواہم بوہم کوچ دا یمین دے او تیمن نہ دے. یمین پیجنے چاہتا ہے قسم تا یمین والے وائی ازاک یمین مانا دا قوت او کم خبرن کی چی سڑے قسم ذکر کی نو قوی کی گی نا. دویم یمین خلاص تاوائی دا عربو دا طریقہ وا کلبے چی قسم کاؤ نو خپل خیلاس بے دبل خلاص تراؤ غرزاؤ واچاوا منگو تاسم وائی دا خلاص قول راک
نو دې کې به استعمال د یمین کې دا زکه ورته یمین وای زما دا یو خبر ځان سره زین کې ساتي ښا به درته نه وایم نبي فرق نه راتله په مابین د یمین او د چا کې تیمم کې او دلته خو مقصود تیممو برکت حاصلول سلورم نمبر خبر کلمه د جلال الله مولانا عبدالغفور سے لیکلی دی ها د جامع په شرح کې چې لفظ د الله بنوي ولی لفظ په لغت کې رمي توای او رمي خو وشتلو توای نو چې د الله تعالی لفظ وي نو بیا د بي د پکې وی خدا چې کلمه د جلال نو کلمه د جلال چې الله دا دې کې دوه مسلک دي ښا یو مسلک دا دی چې دا عالم دی دویم مسلک دا دی چې دا مشتقی دی امام اعظم ابو حنیفہ رحمه الله فرمائے او امام سے ویسے چې کلمه د جلال عالم دی ولی څنګه چې د الله تعالی ذات لم یلد ولم یولد ده دا سه نوم د باری تعالی هم لم یشتق ولم یشتق منه ده دی باندې قاضی بیزاوی سے برست بحث کوي ها نو دا به مغیزه تفریق بیا کم علم ده علم الجنس ته ک علم النوع ده ک علم الشخص ته نو دی باندې بحث رست را روان دویم قول دا دی چې دا مشتقی دی نو مشتقی کې بیا شل مسلک دا ټول خبرې رستو را روان خو زه به درته تعریف وکم کم چې رستو نه دی هغه درته الله چاته وایي هو علم لا یو علم علم سمانا تاسو نه امیر کې وایي ما وضع لشيء معين غير متناول لغيره بوضع واحد علامه ته وایي چې وضع شی د پاره د یو شی معین او دا شامل نه نور ته په دغه وضع اوس پلار بچی ته زید نوم کی نو پر دغه وضع کې بل بچی ته شامل نه بل پلار چې زید بچی تک دی اخو بل وضع نو علم سمانا ما وضع لشيء معين غير متناول لغيره بوضع واحد نو هو علم لذات الواجب الوجود علم دے دا پار دا ذات سمانا دا مولی سے ذات پا اصل کی مؤنث دا ذو دے تاسو نحو امیر کی موصولات کی ویلے وذو بمعنی اللذی در لغت بنی توی بنی توی یو قبیلہ دا اغوی ذو په معنا د الذی سره استعمال نو ذو د مذکر د پاره ده او ذات د مؤنث د التی په ځای استعمالي بیا د عرب نقل ک د اسم موصول نه موجود تا چاته نقل ک اسم موصول نه موجود تا هر موجود تا ذات وای دلته یو مسله ده چې الله تعالی باندې اطلاق د ذات صحیح دی کنه نو په دې کې دوه مسلک دي یو مسلک دا دی چې نه ولی ذات خو په اصل کې مؤنث څنګه چې علامتن کې تا د تانیث لپاره مخ کې وا اوس د مبالغه لپاره دا او د علامتن اطلاق په الله صحیح نه ده د وجه د وهم د تانیث نو دا سے ذاتم په اصل کې مؤنث نو اطلاق په الله تعالی باندې صحیح نه ده د وجه د وهم د تانیث نه
دویم قول دا دی چې نه اطلاق د ذات په الله تعالی راغلی دی او د علامتون غوندي پروګرام نه دی ولی علامتون کی تا د تانیس ته پاروا اوس د مبالغه د پاره دا او اوسم تا د تانیس ته پاره راضی کنه راضی کنه او ذات چې نقل شوه دی د مؤنث د اسم موصول مؤنث نه نو په داسې طریقه نقل شوه دی چې د خلقو د ذهنونو نه د دې ماخوذ عنه وتل دی اچاته نه دی ډېر کم خلقو ته یاد دی چې ذات سمانا یا مناظره کې چې د اهل سنت ته وایي کنه وې د ذات تعریف وکړي وی ټول خلق دی راجم شو د ذات نو اعتراض پسې څه کوي چرچا تکل معلوم نو علامتن کی چکم تا دا نو هغه کی خو تانیس نشته خو تا خو د تانیس ته پر استعمالی لیکنه خو ذات کې داسې نقل راغله ده چې تانیس هم ترنه ختم دی او هم د تانیس هم ترنه ختم نو اطلاق د ذات په الله تعالی باندې څه صحیح نو هو علم لذات الواجب الوجود ذوات درې قسم دي ها سو شیون سو قسم دی ممکنات درې شیون سو قسم دی درې یو ته ممتنع الوجود وای لکه شریک الباری داغه وجود سره بند دویم دی واجب الوجود چې وجود ضروری دی د ممتنع عدم ضروری دی او د واجب الوجود ضروری په معنا پیږي لازم درې ممکن الوجود چې نه عدم ضروری وي او نه لکه مونږ او تاسو زمونږ او تاسو عدم ضروری نه ولکه عدم ضروری وي نو بناسوي خو وجود هم ضروری نه ده ولی داس زمانہ را روانه ده چې مونږ پکې نه یو الله تعالی ذات دې موجود ده خصد واجب الوجود ده ممکن الوجود دا الله تعالی وجود ضروری ده سده وجود ضروری واجب الوجود دلته یو اعتراض ده د 50 ضرورت ابدا اعتراض ده چې الله تعالی واجب الوجود ده نو واجب الوجود د الله نوم شکنه شو دا الله تعالی په نومونو کې واجب الوجود کم ځای کې اسماء د باری تعالی نمونه د الله تعالی سدي دا توقیفی دي موقوف دي تر سما پورې نو د الله په نومونو کې واجب الوجود نشته زه ته تقریر ته تلم او بڑا به یو سړی ربانه اعتراض وکړ چې تقریر کې نو خدای وې دا الله په نومونو کې خدای کم یو ما وې دا چا چې روخرا کړي دا پورته شه دا خبره د روخي نه نو سړی پورته شمه ته اعتراض کوي ټیک شو دا راته وایا چې ته چې کم الله عبادت کې نو دا سوري ویل یو دی دا الله په نومونو کې خو یو نشته او اسماء د باری تعالی سدي توقیفی دي وی یو د واحد ترجمه ده کنه ما خدای د الله ترجمه ده تا شمنه ده ویلې ولذا يترجم الله بخدا وی دا الله ترجمه په چا سره کی په خدا سره کی وی زه ترجمه نه منم مې چې ترجمه نه منم تاسو کوي ولی پنځلسم شعبان نا تر پنځشتم روزي پورې ترجمه د ټول قران نه کوي ما یو د الله ترجمه وکړه ز کافر شو او ته د ټول قرآنی کریم ترجمه کې ته موحد دی دا استا خبره ده مېدا څخه خدای الله تعالی په نومونو کې واجب الوجود هم نشته او الله تعالی واجب
وجود دا سے خدا اللہ په نومونو کې موجود هم نشتا الله موجود دی کنه دی موجود دی او خې نومونو کې دا سے خو دا الله تعالی په نومونو کې جمیل هم نشتا قران کریم راوانه یو کم سل نومونو کې الجمیل نشتا او رسول الله مبارک فرمائے ان الله جمیل يحب الجمال دا سے یو کم سل نومونو کې وتر هم نشتا او حدیث کے راضی ان اللہ وطر یحب الوطر آئی صوفی سے امداد سے نہ دخا پہر جب کے دا اللہ نم لری پختو کے دا اللہ تعالی نم دے ٹولواک سینم دے دنیر نشی سینم دے ٹولواک فارسی کے نم دے خود آئی خود ایمانا موجود بذاتی خدا اصل کے دواجب الوجود مانا دا انگریزی کے نم دے God there is no God but God is one Muhammad peace be upon him is the prophet of God la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah رازا اس اعتراض دا چې د الله په نومونو کې خواجب الوجود نشتا او تاخوی هو علم لذات الواجب الوجود نو جواب ما ته ګورئ اسماء د باری تعالی خو توقیفی دی موقوف دی په سما چې کله یو اسم علم او ګرځي د الله تعالی د پاره برأسها مستقل واجب الوجود یو کلی دے خو منحصر فی فردن دے جامع کے مولی دی کنا الحمد لولیہ کے ولینا مراد حرید نالتا اعتراض دے چی دا اللہ پا نمونو کے حرید حمد شتانا نالتا منگوائیو چی حرید حمد اسم برأسها دا اللہ دا پارا نگنو بلکہ دا کلی دے و منحصر فی فردن دے فلا یرد مانتا نو واجب الوجود کلی دے خو منحصر فی فردن دے منحصر توقیف والا اعتراض بیزای ما تا یو تبلیغی وی تا ترجمه چه مونگ لکینو تا خدای پاک دا سوائی دا خدای والی ما ورطوی امیر سیم دا سی پختن برانا اکڑا چه پا جواب با پوئی نشی ما توی د تبلیغ د برکتا زما علم بحری دی علماء چې خبره کوي پټولو ز پوهیږم مې ځان ته لکه کا جواب درکوم مې خدای اسم براسه نه دی چې موقوف دی په سما بلکې دا کلی دی او منحصر فی فردین دی پوښ ویل نه مې بس بستر ګرځاو ستاد دې سره سکار بعض خبرې دسی چې باغی عوام تکل کله پویول شي معنی یو سړی پښتنه وکړه چې دا راته وې په دې کلمه کې محمد رسول الله او په اذان کې محمد در رسول الله دا والی او د شوصل غټ پاندې په سر کړه وې د جمعه ته درتلم خو خدای چې لاره کې ولې ما ورته وې کاکا ما سره دا علم نشتا چې زتا پوي په دې ځنه پېک دومره بدرتویم چې ته مسلمان او مسلمان معنا د منقاد او تابعدار نو بس ته صرف خبره مانی کلمه محمد رسول الله راغله متبع مانی او اذان محمد در رسول الله راغله نو تبع منسوب مانی نور وجه مجنه تیرشا دا خود نحو او د صرف خبر دا ست دماغ غلی شوتل والا ته کوي په دې کو نه کوي چې دلته نرا غله او ان حرف د حروف مشبہ بالفعل اسم منصوبه او خبر مرفوع غواړي رازا یہ اعتراض بدر تبلا حکم اللہ موجود دے موجود خو صيغه اسم مفعول نو موجود غواړي مضروب ضارب غواړي کنه غواړي نو الله تعالی ته موجود ویل صحیح نو جواب
जवाब दार मौलवी से چې د الله تعالی په ذات کې چې کوم الفاظ مستعمل دي نو دا بین العباد مستعمل دي سدي بین العباد مستعمل دي او د الله تعالی په ذات کې مستعمل دي خو چې عباد کې مستعمل شي او معنی د الله په ذات کې چې مستعمل شي بل معنی اومدغه موجودون دي چې بندگانو کې استعمال شي نو دا اسم مفعول صيغه ده پیږي دې د پاره د موجود ضرورت وي خو اومدغه موجود چې د الله تعالی په ذات کې مستعمل شي نو معنی بیا دا چې موجود بذاته په خپل وجود کې چاته نه ده محتاجه بیا موجود ته ضرورت دا موجود معنی بیا څه ده واجب لذاته موجود لذاته بیا ترنا اغبل معنی ابترنا خالقه قرائن اغه متعلقات نه به سکے خالق نو د الله په ذات کې به مستعمل لکه ګورا موږ تاسو عقاید کې ویلي دي ولا يجري عليه زمان په الله باندې زمانہ نو دا قاله چي قال ول ماضی نه یقول مضارع نه دوړ تعلق د زمانه سره نه دي د جواب دار قال چکلا عبادو کی بندگانو کے مستعمل شي نو مقترن وی در زمانه ماضی پورے او کله چې د الله تعالی په ذات کې مراد استعمال شي مراد ترین نفس معنا د فعل دا او دا به خالقیږي د اقتران د زمانه نه بیا مقترن د زمانه پوری او مغه قاله ده عبادت کې مستعمل شي اقتران د ماضی سره شتا او چې الله په ذات کې استعمال شي اقتران د ماضی سره خپل نفس معنی ته مراد دا سه په یقولو کې موای دیو جن موږ او تاسو چې دعا کوو الله تعالی سے پورته کوو کنه اسمان طرف ته مداسي کړی نا حضرات من باندې اعتراض کوي چې تاسو وايي الله تعالی په عرش او په اسمان کې نه دی الله تعالی ذی جهات نه دی الله سم څنګه دسی بلکې یو بل ته اشاره کو هغه پورته خدای ته دسپا وایي کنه یا امام سے بھی اوخذ توی این اللہ قالت فی السماء اللہ چرچا دے په اسمان نو چې الله په اسمان کې نه ویلا څنګه د شینی ولې مونږ وایو خبره ته واقع ده الله تعالی کې علم جهتی نشتا علم مکانی ورلر نشتا غیر منزه ده او دا الله سپورته کول اشاره کول دا مستعمل دی په علم جهتی او مکانی کې دا خو مستعمل خو اشاره د علم رتبه د پاره نشته اشاره د علم چې د چا مرتبه لوړای داغه د پر کم اشاره په نشته نو چې کله په عبادت کې اشاره مستعمل شي هغه اشاره چې هغه په علم جهتی او مکانی کې استعمالېږي د الله تعالی په ذات کې چې مستعمل شي هغه به مجرد کې د جهت او د مکان نه الت مراد صرف علم رتبی وی صحیح دا چې موږ دا سینی سلاس نو دا اشاره د علم مکانی خو لیکن دلته مکان مراد نه ده جهت مراد نه ده ذکر الله تعالی منزه د جهت او د مکان نه ده دا متعلقات نه بدی کی تجرید کی دا بمستعمل کی پہچان کی علم رتبی کی نو فلا یرد ما ندی پیگی نه خبره برابر خیال دې کنه الک فلانه سړی څنګه هغه خو په اوچتو خانو کې نه چا کې ده اوچتو خانو نه مراد دغه خانی دا لس لفظ ده
اے چې په علم مکانی کې استعمالي او ته دا مراد ده ستا خو ته مراد علم رتبی ده فلانه سره ته غټه چوکۍ ورکړې شوی دا نو چوکۍ مکان نه ده ستا ته اوس مراد رتبه ده که مکان رتبه نو یو لفظ د علم مکانی د پاره مستعملی کله کله د علم رتبی د پاره استعمالي دلتم دغ الفاظ و اشارات اگر که د علم مکانی د پاره مستعمل دي خو مراد دې نسه ده رتبی ده پوه شوې زما خبره کړه رازا نو هو علم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال مستجمع په معنا د جامع جمع کون کې د ټولو د صفاتو د چا د کمال صفت الکمال سمانا صفت الکمال دې ته وایي چې موصوف کېدل د ذات په دې صفت سره واجبای کمال په موصوف کې نه ير نش موصوف کېدل د ذات په دغه صفت باندې څه لازمای کمال په موصوف کې یعنی یو ذات چې په دې صفت موصوف شي نو په موصوف کې سره وایي کمال دې ته صفت الکمال کمال چاته وایي ما یتم به النوع فی ذاته و فعله کم شی باندې شی او نوع پوره کیږي په اعتبار د ذات او د فعل سره دې ته سوای دې ته کمال وای د طالبانو ته مثال بازار ته لاړ یو چاړه مغستا او یو سړی درته زبردست چاړه د سوان نه جوړه ده خو پرې کول نه نو اتمام ذاتی پکشتا چاړه خو د سوان ده کنه خو اتمام فعلی پکشتا پرې کول کوي نو دا کمال نه دی دویم چاړه درته راواغستا زبردست پرې کول کوي خو اوس باندې د کار نه نو اتمام فعلی شتا خو اتمام ذاتی نشتا دام کمال دریم نمبر اوس باندې زبردست دا او کارم زبردست ہے اتمام ذاتی او اتمام فعلی پکې دواړه چې راجمه کې دي ته کمال وایي یو سړی زبردست تقریر کوي او خزانه تشهد اتمام فعلی پکې شته خو اتمام ذاتی دا کامل مولا نه دی یو سړی کې زبردست ذهن کې معلومات پراته دي او سبق نشي ویل سو کې په سبق نه پیږي تقریر نشي کولای اتمام ذاتی شته خو اتمام فعلی نو د کوم کمال نشته درې مدار چې خزانه د علم لړکا دا او بیانم خکای نو دې ته کمال وای اوس مزدش رازا سو خبرې شي سالور خبرې باقی درې خبرې بدرته سبا اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا